الله رب العالمين په قران کریم کې د دې امت یو صفت بیان کړی دی چې هغه د وسطیت او اعتدال صفت دی. الله رب العالمين وأي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. وسطيت معنى أغدادة جزمونغا إسلام مبارك دين دا يو كامل دين دي دا يو شامل دين دي دا يو عالمي دين دي او دا یو اسان دین دی او دا هغه وخت کې مونږ ته بهتره معلومیږي چې کله مونږ د دې دین مقارنه وکړو د مخکنی دینونو سره په هغه کې به صرف مونږ د اسلام مقارنه واخلو يهودیت او نصرانیت دین سره چې څنګه اسلام د دغه دو دینونو په منځ کې یو کامل دین دی یو اسان دین دی یو افضل دین دی څنګه زمونږ دا دین د افراط او تفریط نه چې دی پاک دی د تجاوز او د کمینه پاک دی د هغې باره کې یو څو نمونې او شواهد بیانوو. اول شاهد د الله رب العالمین په توحید کې زکا توحید چې دی دا د ټولو اعمالو سر دی دای اساس او بنیاد دی. که يهودیت دین ته وګورو نو هغوی د الله رب العالمین په شان کې ډیره ګستاخي کړې ده. هغوی په داسې صفاتو باندې متصف کړی دی چې هغه د نقصان او د عجز او د کمی صفتونه دي. لك الله رب العالمين ده غيبارك وي حكايتك لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. الله رب العالمين تأغي ده فقر ده غريب نسبت كريده أو ده ده نقص يوصفت زكا نبي عليه السلام ده فقر نبناغ اختي ده. حالاً كي الله رب العالمين خزاني دكي دي نو هغوی د الله رب العالمین په شان کې دغه ګستاخي کړې ده. نو دې وجې نه الله رب العالمین ورته تهدید او وارلینګ ورکړی دی چې مونږه ستاسو دا خبره لیکلې ده سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق ونقول ذوقوا عذاب الحریق. د هغه نورو جرایمو سره چې تاسو د پیغمبرانو په حق کې کړي دي چې هغوی مو وجلي دي او تاسو له به دردناک عذاب مونږ په آخرت کې درکوو.